د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیڅلي نامه پیل کوم. ټولنیز ارزښتونه ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. الله جل جلاله د عدل خیګنی او خپلوال او پالنې حکم کړی دی او لبدی بحیایی او زور او همدارنګه ظلم څخه منع کوي. هغه تاسو ته نصیحت کوي تر څو پند واخلئ: زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، ټولنیز ارزښتونه یو له هغو ارزښتونو د جملې څخه ګڼل کیږي چې ټولنه پرې ساتل کیږي، او همدارنګه د ټولنیزو ارزښتونو ساتنه د ټولو لپاره اړینه ده. او هر ټولنه د ټولنیزو ارزښتونو د ساتنې په ترڅ کې ترقی او پرمختګ کوي، او همدارنګه ټولنې هم که چېرته اخلاقو ته نظر ونه کړی شي له منځه ځي. نو له همدې لپاره شاعر ډېر ښه ویلي دي چې امتونه د اخلاقو سره باقي کیږي، که اخلاق یې له منځه ولاړ شي نو هغوی هم له منځه ځي. بې له شکه چې زموږ د اسلام مقدس دین ټولنیزو ارزښتونو ته ډېره پاملرنه کړې ده، او د هغې د ساتنې لپاره یې بېلابېل بنسټونه رامنځته کړي دي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې زه د دې لپاره رالېږل شوی ما تر څو اخلاق بشپړ کړم. د دغه ارزښتونو د جملې څخه یو له بل سره همکاري او ګډ ژوند کول دي، ځکه چې د دې ګټه ټولې ټولنې ته رسیږي او همدارنګه ټولنه پرې ساتل کیږي، او هیواد د ټولو لپاره دی او ټول پکې ژوند کوي بغیر له دې چې د دوی ترمنځ د دین رنګ او نژاد له کبله توپیر وکړی شي. په دې سره هغه ځانځاني له منځه ځي چې ځینې غواړي، او د بشري ورورولۍ بنسټ پیاوړی کیږي، او همدارنګه داسې یوه ټولنه رامنځته کیږي چې په مینه او محبت باندې ولاړه وي. الله جل جلاله په دې اکله فرمایي: وتعاونوا علی البر والتقوى ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان. کوم کارونه چې د نیکۍ او خدای پالنې دي هغه کې له ټولو سره مرسته وکړئ، او کوم کارونه چې د ګناه او تیری وي په هغو کې د هیچ چا ملاتړ مه کوئ. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: د مؤمنانو مثال د دوی ترمنځ په مینه او محبت او رحم کې داسې دی لکه یو بدن چې وي. که چېرته د بدن یو غړی د کوم درد له امله شکایت ولري نو د بدن ټول غړي ورسره نارامه وي. همدارنګه دې تر څنګ په نورو حدیثو کې هم نبی کریم صلی الله علیه وسلم په همدې بنسټ باندې ټینګار کړی دی. همدارنګه د ټولنیزو ارزښتونو د جملې څخه د یو چا سره ځواني کول او قرباني ورکول او د نورو په ځان باندې مخکې کول راځي. په دې سره هم ملي او ټولنیز اجماع رامنځته کیږي، مینه محبت او ورورولي خوریږي، او د ټولنې ترمنځ همکاري رامنځته کیږي. دې ته هم نبی کریم صلی الله علیه وسلم اشاره کړې ده، او د بغض حسد او پریکور څخه یې منع کړې ده، لکه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: تاسو حسد مه کوئ، بغض او کینه چا سره مه کوئ، او په تاسو کې د څوک د بل ورور په بیه باندې بیه نه کوي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: که یو څوک د بل ورور د حاجت پوره کړي نو الله جل جلاله به د هغه اړتیا پوره کړي، او څوک چې د مسلمان څخه سختی لري کړي نو الله جل جلاله به د هغه څخه د قیامت پوره سختی لري کړي، او څوک چې په یو مسلمان باندې پرده واچوي نو الله جل جلاله به هغه باندې د قیامت پوره پرده واچوي. همدارنګه له دې جملې څخه د یتیمانو، کمزورو، او همدارنګه د سپینګیرو او د معلولینو او معیوبینو سره مرسته او پاملرنه ده، ځکه چې د هغوی پاملرنه یوه دیني، ملي او انساني ارزښت ګڼل کیږي. او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم له لورې هم په دې اکله حدیثونه راغلي دي چې فرمایلی دي: که چېرته څوک مسکین او کونډې سره مرسته کوي نو داسې ده چې د الله په لاره کې جهاد کوي، یا داسې دی چې د ورځې روژه نیسي او د شپې قیام الليل کوي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم په نورو حدیثو کې هم
په همدې باندې ټینګار کړی دی. د اسلام مبارک دین د معیوبینو او معلولینو ته پاملرنه کول د ټولنې یو ارزښت ګڼلی او دوی ته یې دا فرصت ورکړی دی تر څو په ټولنیز ژوند کې خپل رول ادا کړي. همدا و چې عبدالله ابن مکتوم رضی الله عنه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مؤذن ټاکلی و او همدارنګه هغه ته یې څو ځله په مدینه کې دنده ورکړې وه چې په خلکو باندې لمونځ وکړي او د هغوی د احوالو پوښتنه وکړي. ټول ثناو صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. زه ګواهي ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دې شریک نه لري او زه ګواهي ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وي په هغه او دغه پهاله او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. د ټولنیزو ارزښتونو د جملې څخه بل هم د خبر څرګندوالی او ثبوتوالی دی مخکې له دې نه چې هغه خپور کړی شي. اسلامي شریعت دغه ارزښت ته یې هم پاملرنه کړې ده او د هغو شایعاتو او د خپل ځان نه د خبرو جوړولو څخه خبرداری ورکړی دی چې په ټولنه کې خپرېږي، ځکه چې دغه خبرونه چې په ټولنه کې خپاره شي نو هلته د ټولنې ویجاړي رامنځته کېږي او د ټولنې د وګړو ترمنځ ناهیلي رامنځته کېږي. الله جل جلاله په دې هکله فرمایي: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. أي مؤمنانو كاكم فاسق تاسد لكم خبر سرناشي نو تاسد خبر پانا پلتنا و تحقیق وکلي حسنا چه کمی دالی تا پنا پو حسر زرار و رسوي او بیا پخپلو کرو پخی مانشي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی: یو چا لپاره هم دومره درواغ بسنه کوي چې هر هغه څه ووایي چې واوري بغیر له دې نه چې فکر پکې وکړي. نو عاقل سړی تل مخکې له دې چې خبرې وکړي فکر کوي او احمق سړی چې دی تل بغیر له دې چې فکر وکړي خبرې کوي. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی: څوک چې په الله جل جلاله او د قیامت په ورځ باندې باور لري نو هغه د خیر او ښېګڼې خبره کوي او یا دا چې چپ د پاتې شي. مونږ او تاسې ټول دې ته اړتیا لرو چې ټولنیزو ارزښتونو ساتنه وکړو تر څو د ټولنې ترمنځ مینه او محبت رامنځته شي. الله جل جلاله دې مونږ ته د نیکو اخلاقو توفیق راکړي، ځکه چې د الله پرته بل څوک لا ښودونکی نشته. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.